د نظم عنوان دی خور. یوه ورځ مې کور کې جوړه یوه غوغا شوه، مشره خور مې راته ورکې په ژړا شوه. وروره ستا ښځه مې نه پرېږدي په کور کې، نوره تنګه شوم وروره په دې شور کې. خو افسوس ورسره زه هم په لانجه شوم، دروازه کې مشرې خور ته په غوسه شوم. په ژړا ژړا کتو کتو کې وویل، مشرې خور مې په سلګو سلګو کې وویل، تا ته ناسته یم بې زوره یم وروره، داسې مه کوه بې موره یم وروره. ما څه خیال ستا د پښتو د غیرت دی، په تور لاس مې ستا د لاس ضرورت دی. ټوله ورځ مې چوت په غېږ کې ګرځولې، ته ماشوم یې ما به ته قلارولې. ټوله ورځ مې چوت په غېږ کې ګرځولې، ته ماشوم یې ما به ته قلارولې. هر اندام به مې ښه ډېر دردونه وکړه، ټوله ورځ به مې د کور کارونه وکړه. ما به نه کاته چې ورځ وه او که شپه وه، په زانګو کې به تا کړې جلا نه وه، زر به ما خپلې سینې ته رانږدې کړې. ما به تا ته د قربان قربان نارې کړې، وروره دغه توره شپه زما ګوا ده، هر ساعت مې کړې تا ته دا دعا ده. کشر ورور مې لوی خدایه زر کلن کې، زما ربه ته یې کامیاب په خپل وطن کې. لنډه دا لکه د ګل به مې ساتلې، دومره زر دې سترګې ولې کړې بدلې. بې له تا نه چاته وجاړم وروره، د پلار حق کې درنه حق نه غواړم وروره. نه جامې او نه څپلې مې په کار دي، صرف ستا خوږې خبرې مې په کار دي. نه جامې او نه څپلې مې په کار دي، صرف ستا خوږې خبرې مې په کار دي. خدای دپاره مې زړه مه دردوه وروره، ما په چغو چغو مه جړوه وروره. هسې نه چېرته بې وروره شم وروره، ستا نه پس به زه بې زوره شم وروره. خدایانه د یو چا بې درده زړه کې، په نظمونو به یې یاره نرم نه کي، په نظمونو به یې یاره نرم نه کي.